السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو هیوادوالو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست او د صحت جامې به مو په تن وي. په دې ویډیو کې موږ په دې باندې بحث کوو چې څنګه ارزانه او تیز انټرنټ ته لاسرسی ولرو او څنګه کولی شو چې دغسې سیستم ځان ته برابر کړو. نو لکه څنګه چې تاسو ته بهتره معلومه ده، د کوم مخابراتي شرکتونه چې دي زموږ په هیواد کې MTN دی، اتصالات دی، افغان دی او داسې نور چې د انټرنټ بیې ډېرې زیاتې لوړې او همدارنګه د انټرنټ کیفیت یې هم ډېر کمزوری دی. نو راځئ چې زو سکرین ته او کوم خبرې چې دي او کوم سټیپس چې دي هغه تاسو ته سټیپ بای سټیپ تشریح کړو او تاسو وکولی شئ چې ارزانه انټرنټ ترلاسه کړئ. کامیاب اوسئ. مننه. ګرانو دوستانو، اوس په دې کې موږ په دې خبرې کوو چې کوم ډیوایسز ته موږ ضرورت لرو او مثال څنګه کولی شو موږ ځان ته دغسې سیستم برابر کړو. یعنی تاسو ته ما ویل چې ارزانه او تیز انټرنټ، زما مقصد اصل کې د ارزانه او تیز انټرنټ نه چې دی وای فای ده، صحیح ده، چې تاسو وکولی شئ ځان ته وای فای سیستم جوړ کړئ، صحیح ده، چې تر څو تاسو په اسانۍ سره انټرنټ ته لاسرسی ولرئ او هغه هم فاسټسټ انټرنټ او تیز انټرنټ. نو لومړی تاسو باید خپل ځان ته چې دغسې یو پایه سازه کړئ، صحیح ده، لکه څنګه چې پکې دغه ډیوایس زما وصل دی. که چیرې تاسو په ښار کې وای دا زما دا سیستم چې دا بالکل وایرلیس دی، زه چې د ښار څخه تقریبا 4-5 کیلومتره زما کور چې دی فاصله لري، نو زه تاسو ته د وایرلیس سیستم خبره کوم، صحیح ده. که چیرې تاسو په ښار کې وای نو ښار کې فایبر اپټیک کیبل تیر شوی دی، تاسو کولی شئ د افغان ټیلیکام شرکت څخه کیبلي انټرنټ ترلاسه کړئ چې هغه د هغې انټرنټ سپیډ او قیمت له دې څخه هم ارزانه دی، صحیح ده. خو دا سولوشن چې دی د هغې خلکو دپاره دی چې هغه ځای کې فایبر اپټیک کیبل نه وي او تاسې نشئ کولی چې د کیبل له لارې انټرنټ ترلاسه کړئ. یعنې وایرلیس سیستم موږ تاسو څنګه کولی شو چې جوړ کړو ځان دپاره، صحیح ده. نو لومړی تاسې چې دی ځان ته دغسې یو پایه جوړوئ، لکه څنګه چې ما جوړه کړې ده، صحیح ده، دغسې پایه ځان ته جوړوئ، صحیح ده. او بیا دغسې مثال دغسې تا ته د زوم کومه ده، صحیح ده، دغه اوس دغه کاغذ پران پکې نښتی دی پاس دغه، صحیح ده. نو ګوره په دغه ترتیب به ځان ته تاسې ګوره د دې ځای په ځای کې علما کونډۍ جوړې کړي دي تر څو زه وکولی شم چې مثال دغه پایه چې دی دا وتړم په سیم سره، صحیح ده. دې ته بازار کې خرڅېږي دا په 80 افغانۍ 1 کیلو ما اخیستی و، تقریبا ډېر زیات وي، او دغه 2 میلي کې یو 2 میلي سیم دې ته ویلی کېږي، صحیح ده. داسې ښکاري تاسې ته لکه کیبل، صحیح ده. همدارنګه دغه ساحو کې ګوره تاسې ځای په ځای دغسې باید دې ته سیستم جوړ کړئ او دا ځای په ځای وتړئ، ځکه چې په ننګرهار کې او خاص کر زه په 8مه ناحیه کې اوسېږم، هلته بادونه او دغه بارانونه ډېر زیات وي، تر څو چې د باد او باران په مقابل کې ستاسې سیستم مقاومت وکړي، صحیح ده. نو دا خو دغه کوم د پایه هغه پورتنۍ برخه چې وه تاسې هغه ولیدله، اوس دغه د پایه هغه ښکتنۍ او اخرنۍ برخه ده، یعنې د هغه ساحه ده چې په ځمکه باندې وي، صحیح ده. دا ساحه به له تاسې داسې شیپ کې جوړوئ چې تر څو دا وکولی شي چې مثال په اسانۍ سره تاسې مثال ما خو دغسې کړي دي چې لاندې مې پرې به بلاکونه ایښي دي چې خراب نه شي او د پاسه مې پرې ایښي دي چې تر څو مضبوط واوسي، صحیح ده. نو دغسې سیستم تاسې کولی شئ ځان ته جوړ کړئ. نو تاسې په هر ترتیب باندې مثال مختلف آیډیاګانې تاسې لرئ، کولی شئ تاسې مختلف سیستمونه ځان ته جوړ کړئ، صحیح ده. ما خپله دغسې کړي دي، دا زوم کومه تاسې ووینئ، صحیح ده. نو دا پایه اوله ما څه وکړه، دا پایه مې جوړه کړه او بیا کوم شرکتونه چې دي په ښار کې شته دی چې سایبر نیټ دی مثال، او دغه دی عنکبوت دی، ریحانت دی او داسې نور ډېر شرکتونه شته دی، تاسې به ورشئ د هغې سره به خبرې وکړئ. خو لومړی به تاسې دا پایه سازوئ دغسې، او که دا پایه نه سازوئ تاسې کولی شئ د خپل سیستم دغسې په بانکس کې هم ولګوئ. اصل کې هغه مهم مین کمپوننټ چې دی موږ سره مین ډیوایس چې دی هغه دا ډیوایس دی، صحیح ده. یعنې چې تاسې دا ډیوایس په داسې ساحه کې ولګوئ چې تاسې ته سیګنل راشي، صحیح ده. دا ډیوایس تاسې باید دغې ساحه کې ولګوئ چې تاسې ته سیګنل راشي، یعنې دې کې موږ چې دی پوینټ ټو پوینټ کنیکشن جوړېږي، صحیح ده. اوس دغه کوم ډیوایسونه چې هغوی پورته کړي دي د هغوی پایهګانې چې دي اکثره په ښار کې وي، په نورو منطقو کې وي، ته باید دا ډیوایس په داسې ساحه کې ولګې چې د هغې پایه کې چې هغوی ډیوایسونه لګولي دي، اوس دا ستا ډیوایس تر منځ په منځ کې داسې بلډینګ رانشي، ونې رانشي، داسې څه شی نه وي چې د سیګنلو موانع شي، صحیح ده. پوینټ ټو پوینټ کنیکشن جوړېږي، یعنې دلته دا ډیوایس لګولی دی، دا ډېر زیات اوچت دی، خو ما دلته لګولی دی، منځ کې کوم موانع نشته دی، مشکل نه جوړوي، سیګنل رارسي ما ته، صحیح ده، او زما کار کېږي. نو تاسې کولی شئ دغسې ځان ته سیستم جوړ کړئ. دا خو اوله خبره د پایه جوړول، صحیح ده. نو همداسې راځو نور کوم ډیوایسز چې دي او مثال کوم شیان دي چې تاسو ته ضرورت لري، داسې
صحیح ده که چیرې ستاسې برق ولرئ خو ښه خبره ده ژوندی برق ولرئ او که وی نه لرئ دغسې کولی شي تاسې ځان ته یو وړوکی مولد واخلئ تر څو ستاسې برق ژوندی شي صحیح ده چې دا ما په 1500 افغانۍ اخیستی او زه خپل لیپټاپ کمپیوټر هم په دې چارج کوم او نور چې زما څه ضرورت ټول هغه دا پوره کوي او برق خرچه هم ډېر زیاته کمه ده صحیح ده تاسې کولی شئ په 300 افغانۍ دغسې وړوکي مولیدونه خرڅېږي دغومره هغه ځان ته واخلئ تر څو برق ژوندی شي او تاسې وکولی شئ چې دغه سیستم ته برق تیر کړئ صحیح ده بل ډیوایس یو خو هغه ډیوایس دی دغه پاس چې تاسې په کوم عکس کې ولیده صحیح ده د دې کار څنګه څه شی دی دغه ډیوایس ها دا زه تاسو ته وښیم ده د دې ډیوایس کار دا دی چې موږ ته یعنی دا ریسیور دی موږ سره پوه شوئ مایکروټیک ډیوایس دی یعنی موږ سره سیګنل یې ریسیو کوي صحیح ده هغه چې هغوی په آیا کوم ځای کې اوچته کړي ده شرکت د هغې سیګنل یې ټرانسمیټ کوي او دی چې دی ریسیو کوي سیګنل را رسیږي بې دې ځای کې دا تاسې کتلی شي دا دغه کیبل د لارې چې دی دا انټرنټ داسې دا ګورئ دا ځای کې دا کیبل ورسره دی ټوسټډ پیر کیبل دی صحیح ده دې کې دا سیګنل چې دی بیا راځي ښکته صحیح ده همداسې دا سیګنل چې دی راځي ښکته دا عکس موږ او تاسې چې کوم ډیوایس د وای فای وایو هغه اصل کې دې سیستم ته اکثره خلک وای فای وایي صحیح ده یا اکسس پوینټ دې ته ویلی کېږي بعضې خلک ورته راوټر وایي چې زه تاسو ته وښیم نو دغسې کې چې سیګنل موږ ته میلاو شي نو دا راځي بیا چېرته دا خو د برق دپاره دی دغه بیا دې ډیوایس ته راځي صحیح ده دا هغه ټول عکسونه هم اخیستي دي په موبایل سره بیا دغه ډیوایس ته راځي صحیح ده نو تاسې کتلی شئ بیا دې ډیوایس ته راځي او دا بیا چې دی وایرلیس سیګنل پرووایډ کوي موږ ته صحیح ده یعنی دا به وایرلیس سیګنل جوړوي او موږ کولی شو چې خپل موبایل سره وصل کړو لیپټاپ او هر ډیوایس چې موږ سره وي که هغه مثال آیپیډ وي ټابلیټ وي هر یو شی چې وي موږ کولی شو چې دې نه وایرلیس کنیکشن ترلاسه کړو صحیح ده که نه ښه نو اوس دا چېرته کولی شو دا خو هغه یو اوورویو وه چې تاسې کوم کوم ډیوایسز ته ضرورت لرئ اول تاسې باید چې دی پایه جوړه کوئ صحیح ده بیا دغسې یو راوټر ته ضرورت لرئ دغه ډیوایس صحیح ده ما دا ډیوایس اخیستی دی په 900 که 950 که 800 افغانۍ مې اخیستی دی ما یوز اخیستی دی یعنی مستعمل مې اخیستی دی خو تاسې کولی شئ مستعمل هم خرڅېږي نوي هم اخیستلی شئ مستعمل که واخلئ قیمت یې ارزانه کار کوي مشکل پکې نشته یو شان دي کار کوي صحیح ده او بل مختلف شرکتونه دي په ښار کې تاسې کولی شئ د هغې څخه انټرنټ ترلاسه کوئ لکه دغه افغان ټیلیکام چې دی دا چې دی د دې کار دا دی چې دا کیبل انټرنټ پرووایډ کوي صحیح ده خو د همدغه د وایرلیس سیستم چې دی بیا عنکبوت دی صحیح ده په نګران ښار جلال آباد ښار کې په ډن غاړه کې موقعیت لري صحیح ده تاسې کولی شئ د دې سره رابطه وکړئ همداسې سایبرنټ هم باغ امیر شهید ته مخامخ هغه ځای کې موقعیت لري ریحانټ او مختلف شرکتونه دي صحیح ده خو دا ما سره دغه ما خپل انټرنټ چې دی دغه څخه اخیستی دی عنکبوت څخه او ډېر ښه انټرنټ هم دی ښکلی سپیډ هم لري صحیح ده نو دې کې ګوره دې کې دوه قسمه سیستمونه وي وای فای سیستمونه دي یو محدود دي بل نامحدود دي یعنی لیمیټډ دي او انلیمیټډ دي د لیمیټډ معنا دا چې تاسې په پیکج پالوئ یعنی جی بي سیستم اخلئ صحیح ده او انلیمیټډ یعنی چې تاسې سپیډ اخلئ محدود نه وي سپیډ اخلئ چې اوس دغه ځای کې موږ سره دا ټول چې دی دا لیمیټډ دي صحیح ده 950 افغانۍ د یوې میاشتې دپاره تاسې له 50 جی بي انټرنټ درکوي صحیح ده او سپیډ یې دی 4 ام بي پي ایس صحیح ده او بل مهمه خبره دا وکړم دا ام بي پي ایس چې دی دا ګوره میګا بیټ دی بایټ نه دی دغه 8 ام بي چې شي نو دا موږ سره 1 ام بي کېږي هغه ام بي چې کوم مثال تاسې د ویډیو سایز یا د ایمیجز سایز چې موږ سره وي دا 8 ام بي د هغې 1 ام بي کېږي خو بیا هم د موبایلونو انټرنټونو نه دا ډېر زیات تیز وي فاسټسټ وي زموږ سره ما سره ګوره 15 ام بي سپیډ دی صحیح ده 15 ام بي سپیډ دی 1500 افغانۍ ما فعاله کړی دی 300 جی بي دی د یوې میاشتې دپاره او دا زما دپاره کافي شاپي دی صحیح ده 300 جی بي زه په میاشت کې نشم ختمولی پوه شوئ تاسې کولی شئ که بیخي ډېر زیات انټرنټ استعمالوئ تاسې کولی شئ 300 افغانۍ او 1000 جی بي 10 ام بي سپیډ صحیح ده که چېرې د درمیانه متوسط 100 افغانۍ 600 جی بي دا لږ زوم کومه صحیح ده چې تاسې ووینئ دا هغه ګوره دا ما ځکه پال کړی دی چې په 1500 افغانۍ 300 جی بي 15 ام بي سپیډ زه اخلم صحیح ده نو زما دپاره کار کوي او دغسې دا دلته خپل هغه پالیسي چې د دوی دا تا باندې 9,500 افغانۍ ډیوایسونه خرڅوي بعضې شرکتونه داسې وي چې مثال هغه تا باندې ډیوایس نه خرڅوي تا نه 10,000 افغانۍ اخلي په ضمانت کې یا 15,000 یا 6,000 افغانۍ درنه اخلي په ضمانت کې ډیوایسونه تا له درکوي هر کله چې تا مثال انټرنټ سیستم د ختموو ډیوایسونه هغوی ته سپاري که ورو غوبي ته تا له پیسې درکوي
خو د دې پالیسي د سیده چې دای تا باندې خرڅي ما د اول سر کې ما د سایبرنټ انټرنټ را وسته خو هغه مالا په ضمانت کې ما نه پیسې غستې او ډیوایسونه په ما خرڅ کړي نو خو هغه انجینر سبرال دلته ماته سیستم انسټال کو خو کار نه کوم انټرنټ به مثال هغه لاړل او ما چې دی بیا د پایا جوړه کړی و لاړم بل شرکت سره خبرې وکړه دغه انکبوت ته دلته چرایله ډېر خپل سیستم راته میلاو شو قیمت هم تقریبا د نورونو څخه خو او ما وکولای شو چې په ارزانه بیا سره یعنی 5,000 افغاني د ډیوایسونو په تا باندې خرڅي صحیح ده هغه پاس د پایا په سر کې چې کوم ډیوایس ته استعمال وخو د مایکروټیک ډیوایس دی صحیح ده لغه انټین دی او دا کوم سیګنل چې ریسیو کوي هغه ډیوایس صحیح ده 5,000 افغاني دی ورسره څومره کیبل چې ستا لګي صحیح ده ما ته راکړي دي او بل دغه اکسس پوینټ چې دی دغه ډیوایس دی صحیح ده هغه به ځان ته اخلي همدارنګ د دې کې تاسو کولای شئ هغه دغه دی دا انلیمیټډ یعنی نامحدوده چې 2 MB سپیډ د 1500 افغاني یعنی 2 MB سپیډ د تا چې د میاشتې په سر کې دا سیستم فعال کړ د میاشتې تر اخره پورې که خدای دې وکړي تاسو 100 GB انټرنیټ استعمال کړئ او 1000 GB سپیډ به ستا 2 MB صحیح ده نو دا انلیمیټډ دی د دې حد نه معلومه دی 4 MB سپیډ او بل مهمه خبره دا چې ګوره دا سټیبل وي سټیبل یعنی که چیرې تا 2 MB انټرنیټ درکې نو دا د مکمل 2 MB وي کمې زیاتې کې نه د موبایل په شان دي صحیح ده 4 MB کې درکې نو دا 4 MB وي که 2 MB درکې دا 2 MB ما دغه اغستی دی که نه 5 MB سپیډ دی 300 GB 1500 افغاني خو دا همیشه شپې ورځې 5 MB دی کمې زیاتې کې پکې نه صحیح ده نو دغه خو د شرکت مربوط خبرې وي تاسو کولی شئ مختلف شرکتونه دي تاسو د هغې څخه انټرنیټ واخلئ صحیح ده نو تاسو به اوله کې پایا ځان ته جوړه کړئ دغه ډیوایس چې دی دا اکسس پوینټ ورته مونږ وایو په خپل اصطلاح کې د کمپیوټر ساينس په اصطلاح کې تاسو کولی په بازار کې د راوټر په نوم خرڅېږي صحیح ده نو تاسو که راوټر ورته وایي یا اکسس پوینټ ورته وایي تاسو یې اخیستلی شئ اوس د شرکت نور شرکتونو قوانین دي چې دا تا باندې خپله خرڅوي شرکت یې په تا باندې دا خرڅوي او هغه کوم پاس چې کوم ډیوایس لګېږي د پایا په سر کې انټینا هغه تعالی پیسې بعضې در نه ضمانت اخلي بعضې در باندې خرڅوي خو زموږ د انکبوت شرکت دا ما چې د انټرنیټ راوستی دی د دې داسې پالیسي ده چې دغه ډیوایس په تا خرڅوي دا کوم چې انټینا ده یا دغه ریسیور دی او دغه کیبل دا ورسره چې مثال زما تقریبا چې 40 متره کیبل ما را کړی دی هلته ما سره اضافه هم دی کله چې مثال زه په بل ځای کې دغه سیستم لګوم نو کولی شم کیبل وغځوم را وغځوم مشکل نشته دی کیبل او دغه ډیوایس چې تا باندې خرڅوي صحیح ده 5,000 افغانۍ قیمت دی او 500 افغانۍ د انسټالیشن چې تاله انجینر راځي او د سیټ اپ د لفعالۍ د درنه دغه اخلي صحیح ده او دا ډیوایس چې دی ما په 900 که 5,500 افغانۍ اخیستی دا به ته بازار کې ځان دپاره واخلي خرڅېږي صحیح ده نو مختلفې کمپنۍ د ټینډا کمپنۍ ده ټیپیلینګ کمپنۍ ده او داسې نورې کمپنۍ به کمپنۍ تر کمپنۍ خبره ده زما خپله ډیوایس ده ټیپیلینګ کمپنۍ ده صحیح ده او دا هغه ډیوایس دی دې ته مایکروټیک ډیوایس وایي دا زما د ما چې کوم شرکت نه انټرنیټ راوستی دی انکبوت دا هغه ډیوایس دی صحیح ده تاسې کولی شئ دا وګورئ صحیح ده یعنې د پایا په سر کې چې کوم ډیوایس لګېدلی دی دا هغه ډیوایس دی نو دغه وا یو جنرال اوورویو د چې څنګه موږ کولی شو چې ارزانه انټرنیټ او تیز انټرنیټ ترلاسه کړو نو الله دې وکړي چې تاسو تر یو څه زده کړي وي او تاسو لپاره دا ویډیو مفید وي دا در سره مخکې هم شیر کړئ تر څو زموږ نور هیوادوال هم وکولی شي چې ارزانه او تیز انټرنیټ ته لاسرسی ولري او بله مهمه خبره ده دا وکړم زموږ د 5 MB سپیډ دی زموږ په کور کې الحمدلله 4-5 وروڼه یو همداسې زموږ والد صاحب دی یعنې 4-5 موبایل یو سره زموږ اکثره وصل وي او ښه صحیح کار کوي صحیح ده ښه صحیح کار کوي نو تاسو کولی شئ 5 موبایل یو سره وصل کړئ بیا هغه ستاسې د انټرنیټ سپیډ پورې اړه لري چې تاسو څومره MB سپیډ اخلئ هماغومره موبایل تاسو ورسره کولی شئ وصل کړئ لیپټاپ وي که تاسو موبایل وي که آیپیډ وي که ټابلیټ وي ډزنټ میټر صحیح ده هر یو ورسره تاسو کولی شئ وصل کړئ او انشاءالله زه به بیا آینده ویډیو تاسو لپاره دا هم جوړه کړم چې څنګه کولی شو چې مثال موږ او تاسو وکولی شو په اسانۍ سره خپل دغه وایرلیس سیستم کنټرول کړو هغه هم د موبایل د لارې د کمپیوټر د لارې خو کېږي خو هغه د مسلکي خلکو دپاره وي د موبایل لپاره چې اپلیکیشن تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ خپل پاسورډ چې دی چینج کړئ یا کوم کس مثال پکې اډ کوئ کوم ریموف کوئ په چاله وای فای ورکوئ چاله نه ورکوئ ځکه چې مثال ته ملګري انډیوالان دې راشي تا ته وایي چې ما ته وای فای پاسورډ راکړه ډېره کې د سر ناست وي حجره کې ناست وي بیا دغه چې دی خور شي نور خلک ترې خبر شي مثال دغسې ته کولی شې ډېر په اسانۍ د موبایل له لارې پاسورډ دې هم چینج کړي او هغه کس چې مثال ته کومې موبایل چې یا کوم ډیوایسونه چې تا وصل کړي وي د خپل کور چې دي وي د خپل فامیل دی وي هغه پکې اډ کړه د هغې نه اضافه ته کولی شي ریموف کړي انشاءالله زما آینده ویډیو به په دې باره کې وي صحیح ده ښه ده او بس دوسئ کامیاب اوسئ سرلوړي اوسئ مننه السلام علیکم ورحمت الله